economics کې موږ یو ټاپک دوه ویلي دي صحیح ده. اوس راځو اکنامک پالیسی آپشن ده. په دې ټاپک کې موږ دا خبره کوي چې یو ملک ایز ا هول خپل د اکانومي چې هغه خیال ساتي نو ګورنمنت څه غواړي. ګورنمنت غواړي چې یاره زموږ په ملک کې د اکانومي گروث کوي، انفلیشن مهنګایي دې کموي او ان امپلویمنٹ یعنی بیروزګاري دې نه وي. نو وایي د دې دپاره ګورنمنت څه کوي. صحیح ده. دا ټاپک سپیسیفیکلی د یو ملک په ګورنمنت لپاره دی چې ګورنمنت دې حوالې سره څه کوي. دا ټاپک ایگزام لپاره هم امپورټنټ دی. صحیح ده. دې نه کوېشن راتلی شي. ګورنمنت سره دوه لارې دي، یو ته موږ فسکل پالیسي وایو، یو ته مونیټري پالیسي. فسکل پالیسي چې دا د دې مطلب دی چې ګورنمنت چې په ملک کې کم ټیکسونه لګوي او په ملک کې چې د هغو د سپینډینګ کمپلینز دي، یعنی کم انویسټمنټ چې کوي، فور ایگزامپل روډ جوړوي یا فور ایگزامپل بلډینګز جوړوي یا یو سوسایټي جوړوي یا چې دی دغه شان نور څه کوي، اکثر مایننګ کوي که نه، ګوري چې ګیس دپاره یا د ګولډ دپاره یا دغه شان څه ذرایع چې دي چې هغه معلومې شي. نو فسکل پالیسي سمپل مطلب دا دی ګورنمنت په یو ملک کې ټیکسونه لګول او بیا سپینډینګ پلانز یعنی هغه پیسې به موږ څنګه لګو، دې ته فسکل پالیسي وایي. صحیح ده. دویم راځي زم سره مونیټري پالیسي. نو مونیټري پالیسي چې دا د دې مطلب دا دی چې refers to a management of the money supply, the total amount of money including currency in circulation and deposit in banks and building societies in the economy. Monetary policy مطلب دا دی as a whole چې کوم ستا د ملک کم کرنسي دا کمې پیسې دي هغه په ډیفرنٹ کرنسي کې دا خو ستا په ملک کې ده او هغه پیسې دي چې هغه په سرکولیشن کې دي، یعنی په دې ملک کې د عوامو سره دي، د بینک سره دي، کرنسي ایکسچینج والے سره دي. صحیح ده. نو ایز ا هول چې دغه کمې پیسې ستا په ملک کې دي نو دې ته موږ څه وایو، مونیټري پالیسي وایو. د دې پیسو منیجمنټ ته مونیټري پالیسي. بیا راځي وایي مونیټري پالیسي involves the changing of interest rates. اوس د ایگزام دپاره تاسو دا پوینټ ساتئ چې فور ایگزامپل تاسو ته کوېشن راشي چې انټرست ریټس چې کله چینج کیږي دا بینک چې اکثر لون ورکړي که نه نو په انټرست ریټ راځي. نو فور ایگزامپل که ما د بینک نه لون اخیستی دی او 5% په هغې باندې انټرست ورکومه نو چې کله په ملک کې مهنګایي راشي نو د انټرست ریټ هم سیوا کړي یا دغه شان ارزاني راشي د هغو هغه انټرست ریټ راکم کړي، ځکه د بینک چې کومې پیسې دي دا خو د یو ملک پیسې دي که نه او هغه ستا سره دي نو په هغې هغو ستا د انټرست دي. نو که په ایگزام کې تاسو ته دا کوېشن راشي چې بینک د تا لون اخیستی دی او په هغې انټرست ریټ چینج کېږي یا سیوا کېږي کمیږي نو دا کم پالیسي تحت کېږي، فسکل پالیسي ده که مونیټري پالیسي ده، نو ته به ورته وایې چې مونیټري پالیسي ده. صحیح ده. بیا فسکل پالیسي لاول راځو. فسکل پالیسي کې نورې څه خبرې دي نو دا ټولې خبرې به تاسو یاد ساتئ چې یاره فسکل پالیسي کې دا کېدی شي. دې کې دوه خبرې دي او دا کال په کال دا فسکل پالیسي چې ده دې کې چینجز کېږي یا نوې پلانز پکې راځي. نو اول خو انکم دی. انکم راځي ګورنمنت ته د ټیکسز نه. اوس ټیکسز ډایرکټ او انډایرکټ. ډایرکټ ټیکس دې ته وایي چې کم انکم ټیکس یو کس سیلري والی یو کاروبار دی هغه پروفیټ وګټي د ده نه موږ انکم ټیکس والو دې ته ډایرکټ ټیکس وایو. بلې انډایرکټ ټیکس کم چې موږ سیل ټیکس ویټ وایو، کم چې پروډکټ خرڅېږي او په هغې کم ټیکس لګي نو هغې ته انډایرکټ ټیکس وایي. نو د فسکل پالیسي کې انکم راځي ګورنمنت ته په ټیکسز باندې، کې ډایرکټ ټیکس هم دی او انډایرکټ ټیکس هم دی، په انډیویجول هم دی او په بزنس هم دی، یعنی په عام عوام او په بزنس په دواړو. اوس چې دا ټیکس حکومت ته راشي دا انکم ټیکس راشي نو دا یا سپینډ کېږي د دې ایکسپینډیچر په څه باندې دی نو ټوټل اماؤنٹ د ګورنمنت ول نیډ ټو سپینډ ټو پرووایډ سروس ټو پاپولیشن. دې ټول عوام ته سروس پرووایډ کول، سرکاري سکول شو، سرکاري مدرسې شوې، سرکاري هسپتال شو، بس سروس شو، دغه شانتي څومره هم سرکاري ادارې چې دي په هغې دا پیسې لګي. This may include the cost of the police and army. دغه شان پولیس پکې رالو، آرمي پکې راله، روډز پکې رالو، بلډینګ پکې رالو. بیا چې کوم سیول سروینټس دي یعنی سرکاري ملازم دي د هغو تنخواګانې شوې دا ټول حکومت چې چلیږي دا د عوام په ټیکسز باندې چلیږي. صحیح ده. نو ان د میډیم ټو لانګ ټرم most governments are prepared to run a balanced budget. نو دوی به داسې بجټ ږدي چې څومره انکم راځي د هغې مطابق هغو څه کوي ایکسپینډیچر کوي. بیا یې دلته یو امپورټنټ خبره ورکړې ده We don't get confused between a balanced budget and the balance of payment. Balance of payment موږ په لاست لیکچر کې ویلو. صحیح ده. نو هغه جدا شی دی او بیلنس بجټ جدا شی دی. بیلنس بجټ مطلب دا دی چې کم
دا بجټ خو دې لکه فور ایگزامپل زمونږ د ملک که انکم د ټیکسز ناراضي فور ایگزامپل $20 million نو تب بجټ هم دغه $20 million دی اوس $20 million کې دا ایکسپنډیچر چې فور ایگزامپل $18 million وکړو دا $2 million بچرته لاړ شي دا به ریزرو ته لاړ شي دا د ملک سره په ریزرو کې پرتی او چې کله ایمرجنسي سچویشن شي نو بیا دغه سپند کیږي نو فور ایگزامپل که پاکستان خبره کوو نو پاکستان په ماینس کې روان دی الټه به قرضې دي صحیح ده لکه فور ایگزامپل $20 million د ټیکس نه راځي جو د منثلی ایکسپنډیچر شي نو هغه به 78 کې وي نو دغه وجه نه بیا ملکونه څه شي خراب شي بیا راځي وایي ها The former refers to relationship between government income and spending, while the latter refers to a flow of funds into and out of the country. The balance of payment hunga ویلو چې ورال ستا ملک ته څونه پیسې راځي او څونه پیسې ځي او د بیلنس بجټ مطلب دا دی چې څومره انکم تا ته راځي او څومره ایکسپنډیچر ته کې بیا په دې کې دوه خبرې راشي بجټ ډیفیسټ او بجټ سرپلس نو څنګه خبره چې ما وکړه فور ایگزامپل د ستا $20 million انکم دی او د هغې نه ته سیوا لګې نو دې ته بجټ ډیفیسټ ځکه چې ستا سپینډینګ سیوا دي او انکم دی کم دی یا سرپلس مطلب دا دی چې ستا انکم ټیکس یا انکم ستا راځي $20 million او ته سپینډینګ 15 کې نو دا سرپلس کې ته پاتې شي سرپلس مطلب ایکسټرا فنډز ته پاتې شي نو دا لکه چې کله ګورنمنت سپینډینګ سی وای to fund a deficit was the deficit ته ختمه یعنی کم اگر $20 million ستا انکم دی او تا $25 million ولګول نو 5 million ته څه شوي ډیفیسټ کې راځي the government will need to borrow money نو اوس په ګورنمنت څخه کوي قرضه باندې this borrowing is referred to as the public sector net cash requirement نو کله چې حکومت قرضې کوي نو دې ته بیا موږ څه وایو public sector net cash requirement یا PSNCR ورته صحیح ده نو ایگزام کې تاسو ته دا راتلی شي چې PSNCR څه ته وایي یا PSNCR چې دا په کم پالیسي کې زموږ سره راځي نو ته ورته چې فسکل پالیسي او په بجټ ډیفیسټ کې راځي By running a budget deficit, the government is injecting more money to the economy than it is taking out. This will help boost aggregate demand and reduce unemployment. نو چې کله بجټ ډیفیسټ راشي نو مطلب دا دی چې ملک کې د انکم کمې دی د ګورنمنت چې دا قرضه والی دا قرضه چې دا انجکټ شي د ملک د اکانومي ته یعنی پیسې بار نه راوړي تا پکې ملک کې ولګولې یعنی انجکټ کړي نو دا ستاسو ملک اکانومي بوست کی ډیماند چې دی هغه سیوا کی ان امپلایمنٹ راکم کی او د دې سره په ملک قرضم را لکنه دغه خبره ته وم because of this running a deficit is known as expansionary strategy چې کله deficit راځي نو دې ته بیا موږ څه وایو expansionary strategy وایو ځکه چې اوس به لونز قرضې به ایکسپینډ کیږي د هغې سره به اکانومي بیا پیسې به ورته انجکټ کیږي it is often used when a deflationary gap exists in the economy او راځي چې کله deflation راشي deflationary gap مطلب دا دی چې economy deficit کې دا کیش ضروري دی چې کیش ورته څه کې انجکټ کړي نو in the economy this occurs when the level of aggregate demand in the economy is insufficient to lead to full employment او دا ځکه راځي چې ډیماند چې دی هغه سره insufficient دی یعنی پوره نه دی بیا سرپلس تو کله چې انکم ستاسو وای او سپینډینګ دی کمی نو ګورنمنت د دې سره بیا څه کوي دی ته یو کنټریکشنری پالیسی وای بل ته ایکسپینډری وای دی ته کنټریکشنری او it is often used when inflationary gap exists صحیح ده دا راځي چې کله inflation gap راځي نو په دې کې څه کېږي this occurs when aggregate demand the economy is higher than the country can supply leading to high inflation نو دا پوینټس ځان سره یاد ساتئ چې کله بجټ سرپلس دی د حکومت سره چې د سپینډینګ کم دی انکم سیوا دی نو ګورنمنت به څه کوي اوس په پیسې راوباسي د اکانومي نه نو چې پیسې راوباسي اګریګیټ ډیماند اورال په ملک کې به ډیماند سیوای او سپلای به کمی نو چې کله ډیماند سیوای سپلای کمی نو بیا سره راځي انفلیشن راشي مهنګای راشي ځکه چې خلک فور ایگزامپل پروډکټس واړي هغه ورته اویلیبل نه دي نو بیا چې چا سره اویلیبل هغه په بلیک مارکیټ کې خرڅي یای ډیر زیات ګران خرڅي نو دا غي سره مهنګای راشي صحیح ده نو دا یو پوینټ په تاسو یاد ساتئ چې دا په کم پالیسی کې راځي او دا بل په کم پالیسی کې راځي بیا راځي مونیټری پالیسی نو مونیټری پالیسی موږ وایي چې مونیټری پالیسی لایک فسکل پالیسی کین بی ډیسکرایب ایز expansionary or contractionary نو په دې کې دواړه سچویشنز راتلی شي an expansionary policy increases the money supply in the economy expansionary policy کیسه کېږي ملک ته پیسې چې دا ورته موږ انجکټ کړو نو څه شي د منی سپلای په ملک کې سیوا شي helping to increase investment سیوا شي employment سیوا شي contraction policy کې دا کېږي چې منی په اورال اکانومي کې راکم شي نو سپلای ډیماند سیوا دی سپلای کم ده how can the government increase or reduce the money supply نو دا سپلای موږ څنګه سیوا کو څنګه یې کمو
نو په مانیټری پالیسی کې موږ دا وایو لکه فیسکل پالیسی کې همغه انکم او سپینډینګ ته ګورو کنه او په مانیټری پالیسی کې بیا انټرست ریټس ته ریزرவ்સ ته ګورو نو انټرست ریټ به موږ سکو چې رایزینګ د انټرست ریټس will increase the cost of borrowing money for individual and businesses چې کله ملک انټرست ریټ سیوا شي بانک په انټرست ریټ سیوا کی که فور ایگزامپل ما پیسې اغستې په 5% انټرست ریټ اوس هغه 10% انټرست ریټ شو نو بیا به زما دپاره ګران شي یو خو به لون اغستل ګران شي بیا که زه لون والم نو په هغې به پیسې ډېرې ورکول غواړي this will typically reduce the level of investment by businesses نو ګوره دا لون چې د بانک نه اخلي دا خو د انویسټمنټ دپاره بزنس دی چې بزنسز په څه شي ایکسپینډ شي سیوا شي نو چې ته انټرست سیوا کوي بیا بزنسز لون نه اخلي چې لون نه اخلي نو انویسټمنټ به نه کېږي اوورال اګریګیټ ډیمانډ به په اکانومي کې راکم شي نو in addition high rates encourage individual to save money further reducing expenditure چې کله انټرست ریټ سیوا شي نو خلک بیا پیسې بچ کول شروع کی نو د هغې سره چلو شي اوورال اکانومي چې دا ستا راکمه شي ځکه چې ایکسپینډیچر هم خلک بیا پیسې نه لګوي خو سیف کوي بل انټرست ریټ هم هله سیوا کېږي چې کله انفلیشن مهنګایي راشي انفلیشن ریټ باندې څه خبره کړله یو کې حوالې سره وایي in the UK interest rates are set by the central bank the Bank of England in the UK and other countries rates are directly set by the government نو په یو کې کې د هغې دپاره خپل چې کوم سنټرل بانک دی هغه انټرست ریټ ایږدي اوس د انټرست ریټ بانک چې ایږدي نو هغه ملک انفلیشن ریټس ته ګوري د هغې مطابق ایږدي صحیح ده او په نورو ملکونو کې به ډایرکټ ګورنمنټ سیټ کوي نو پاکستان کې ګورنمنټ دا ډیسایډ کوي یا چې پاکستان چې کوم بانک دی صحیح ده نو هغه خو لکه موسټلی ګورنمنټ لاس کوي بیا ریزرو ریکوایرمنټ نو په ریزرو باندې ما پوه کړئ لکه فور ایگزامپل زموږ 20 ملین ډالر چې د هغه انکم دی او 15 ملین ډالر موږ ولګو نو 5 ملین زموږ سره سرپلس پاتې شو دا ریزرو ته لاړ شي د ریزرو مطلب چې کوم د ملک سیوینګ لکه څنګه چې یو کس ځان له سیوینګ کوي او ځان له سیوینګ اکاونټ کې پیسې کېدي یا ځان له کور کې لاکر کې پیسې کېدي ایمرجنسي راشي راوالي یا انویسټمنټس کوي راوالي دغه شان ملک چې کومې پیسې سیف کړي دغې ته بیا ریزرو نو most banks typically operate a fractional reserve system. This means that only part of deposits are kept in cash as they assume that not all consumers will want their money at the bank at the same time. صحیح ده یو څومره پیسې چې ته په خلکو په بانک کې ایښي نو بانک هغه ډېر کم په پیسو کې کېدي او لکه فور ایگزامپل د ټول عوام پیسې په بانک کې پرتې دي د هغې دا مطلب نه دی چې ټولې پیسې اوس په بانک کې اویلیبل صحیح ده ځکه چې بانک ته پته ده چې زموږ ټول کسټمر په یو ټایم پیسې نه غواړي ویون که ته د بانک نه لکه فور ایگزامپل زما 1 ملین ډالر په بانک کې پراته دي هغه داسې نه چې زه لاړم او زه چې زما 1 ملین ډالر راکوي کم از کم زه به دلته ډېر مخکې وایم صحیح ده نو دوی به یې ارینج کوي او د هغې نه پس به یې ماله راکوي بهرحال دا په F4 کې یو چپټر دی پای کې به تاسو ووایي چې بانک کې موږ لون څنګه ایږدو او بیا ترې واپس څنګه رالو او کوم قسم لون دی څو ورځې مخکې ویلی شو څو ورځې مخکې راغستی شو که فور ایگزامپل ما لون د بانک سره ایښودی پیسې مې ورسره ایښودي او زه یې رالم نو بانک ماته ویل چې ته به 6 میاشتې مخکې موږ ته ویل به یې موږ ارینج کوو بیا به یې درکوو خو زه یې د 6 میاشتو نه مخکې رالم نو په هغې کې به بیا خو زما نه ډیډکشن کوي کټ کوي به رانه صحیح ده نو د هغې خپل بیا طریقې دي نو F4 کې به په ډیټیل کې وایو بیا راځي وایي فور انسټنس if a bank were required to keep 10% of its deposit in cash for every 1,000 deposits by its customer, it would be able to lend 900 of this to another person or business. ګوره وایي چې کله یو کس $1,000 په بانک کې کېږي د دې صرف 10% دو په بانک کې کېږي او 90% دو بیا په قرضو کې نورو خلکو له ورکړي یا هغه پیسې راولي او بزنسز له د انویسټمنټ دپاره وکړي نو لکه داسې نه چې زه $1,000 په بانک کې یم او دا په بانک کې پرتې هغوی نه پرېږدي صحیح ده 90% به هغه پیسې هغوی راولي او نورو خلکو ته به ایز ا لون ورکړي او بیا په هغې باندې الټه څه ګټي انټرست به ګټي نو increasing the reserve requirement will reduce the amount of money that banks have available to lend نو چې ته خپل ریزرو سیوا کې نو د هغې سره به د بانک سره بیا پیسې کمیږي چې هغې خلکو له انویسټمنټ ته ورکړي لیمیټینګ د منی سپلای نو خلکو ته به منی سپلای نه کېږي یعنې بانک به لون نه ورکوي او که ورکوي نو ډېر په غټ های انټرست ریټس به ورکوي The reduction in the amount of money available to loan will also tend to push interest دا خبره ما وکړه چې که په دې سچویشن کې چې کله حکومت غواړي چې موږ پیسې ریزرو کړو نو بیا بانک لون نشي ورکولی نو چې لون نشي ورکولی بیا د هغې باوجود هم څوک لون غواړي نو په ډېر های انټرست لیول به یې ورکوي صحیح ده بیا راځي اوپن مارکیټ اپریشن یعنی کوم چې اوپن مارکیټ دی عام بازار ته والی عام مارکیټ دی نو by buying and selling its own bonds the government is able to exert some control over the money supply صحیح ده دلته د بانډز خبره کړې ده بانډز هم یو قسم انویسټمنټ چې صحیح ده نو وایي ګورنمنټ څه وکړي هغه بانډز الي او خرڅوي په خپل طریقه باندې او د دې سره ګورنمنټ داسې کار کوي
چې money supply باندې کنټرول ساتي. لکه دلته دوی اگزامپل ورکړلی by buying back its own bonds. لکه څومره bonds چې خلکو ته اویلیبل دي د انویسټمنټ او د اخیستو لپاره، د ګورنمنټ هغه ټول bonds په خپله والي، نو پیسې ورسره هم د ګورنمنټ سره شو او bonds هم د بینک سره شو. It will release cash back into circulation when it sells bonds. It receives cash in return thereby taking out of circulation. ها دا خبره ما غلطه وکړه، دا داسې نه ده. کله چې په مارکیټ کې bonds اویلیبل دي، bonds یو قسم انویسټمنټ دی، خلک د حکومت نه د ګورنمنټ نه علي. صحیح ده، دا هم په F4 کې دی چپټر دی، په ډیټیل کې به وایي. نو چې کله تا بانډ عام خلک یې علي، نو پیسې چیرته ځي؟ ګورنمنټ ته ځي. صحیح ده. خو چې کله ګورنمنټ غواړي چې موږ ته دا پیسې راټولې شي، پیسې زموږ سره راشي، نو دا بانډز دو راوالي، دا دو خرڅ کړي، نو پیسې حکومت ته میلاو شي. اوس چې کله حکومت غواړي چې یاره دا پیسې واپس اکانومي ته انټر شي، یعنی په مارکیټ کې پیسې سیوا شي، نو دا بانډز دو څه کوي؟ دو واپس یې والي. صحیح ده. نو چې بانډ ځلي نو پیسې مارکیټ ته ځي، او چې بانډ خرڅوي نو پیسې واپس دو ته راځي. نو په دې طریقه باندې ګورنمنټ څه کوي؟ د ملک اکانومي او پیسې چې دي دا په کنټرول کې ساتي. بیا وایي quantitative easing is a relatively unconventional monetary policy. دلته یو پالیسی ده، دې ته موږ quantitative easing وایو. د دې څه مطلب دی؟ وایي it is a monetary policy that involves a country's central bank buying financial asset such as government and corporate bonds using money that is generated electronically. نو کومه پیسې چې electronically generate شوې ده، یعنی کومه پیسې چې د حکومت دي، په هغه پیسو باندې 200 کې bonds وغیرہ والی یا financial چې کوم assets دی هغه والی. Put more simply, the central bank has essentially printed itself new money. Central bank نوې پیسې print کی that it can spend, although in practice it is unusual for the money to actually be printed. صحیح ده. normally داسې نه چې یو ملک ته پیسو ضرورت دی دا به هغه پرنټ کړي. لکه پیسې چې څونه پرنټ کېږي دا د ریزرف مطابق کېږي. لکه ستا چې څومره ریزرف پراته وي د هغې امرې، لکه دا ګولډ شو، ګولډ خلک هر یو ملک په ګولډ او په آیل پسې ولې ورپسې دی؟ هغه ستا ریزرف دی، یعنی ستا سره څونه ګولډ دي د هغې ویلیو مطابق ته پیسې پرنټ کولی شي. که هغه شان ګولډ ستا سره نه وي نو ته پیسې نشي پرنټ کولی. وایي نارملي سنټرل بینک خو نشي پرنټ کولی، خو که پرنټ کوي نو هغه دې دپاره پرنټ کوي چې ګورنمنټ یا کارپوریټ بانډز په والو یا فاینانشل ایسټس په والو. وایي this has the effects of increasing the amount of cash within the economy. نو چې دوی نورې پیسې پرنټ کړي او بیا پیدا فاینانشل ایسټس والي د خلکو نه، دا پیسې اکانومي ته راشي. وایي hopefully increasing aggregate demand. د دې سره چې په اکانومي کې پیسې راشي نو مطلب پیسو څخه کمې نشته، نو خلکو ډیمانډ سیوا شي. However, it can cause increased inflation, weaken country currency exchange, which both comes within their own problems. نو چې کرنسي سیوا شي، اګریګیټ ډیمانډ سیوا شي، دغه شانتي کرنسي ایکسچینج ریټ ورسره کمیدلی شي. صحیح ده. نو ګوره که حکومت یو طرف ته ځي، یعنی که ارزاني راولي او که مهنګایي راولي، دواړه طرف ته مسلې راتلی شي. نو موږ دې دپاره هغه سټیبلیټي ویل وه چې ته به سټیبلیټي راولي. اکنامک تیوریز دغه ځای پورې خو هغه فیسکل پالیسي مونیټري پالیسیز کمپلیټ شو. اوس د اکانومي حوالې سره څه تیوریز دي دې چپټر کې، دا تیوریز هم امپورټنټ دي. صحیح ده. While some monetary and fiscal policies provide several levers the government can use to affect the economy, but when should it use these levers? The answer to this question is it depends. Several economists have proposed different theories about the best ways to government to look after the economies of their countries. نو fiscal او monetary policies موږ وپېژندل چې هغه څه ته وایي. یو په انکم او ایکسپنډیچر باندې دی، بل په انټرست ریټس باندې دی او په ریزرف باندې. د دواړه چې ته یوز کړې نو ته په ملک کې اکانومي ښه کولی هم شي، اکانومي سختولی هم شي. وایي په فیسکل پالیسي به کله یوز کوم، مونیټري پالیسي به کله یوز کوم. د دې دپاره وایي تیوریز دي، ته به هغه تیوریز فالو کړې. نو کلاسیکل تیوري موږ ته څه وایي؟ وایي کلاسیکل تیوري سجست that the government does nothing. کلاسیکل تیوري څه وایي؟ وایي ګورنمنټ هېڅ هم نه کوي. It is widely believed by classical economists. کلاسیکل مطلب کم چې مخکینی و. صحیح ده. کلاسیک اکثر موږ وایي کلاسیک سانګ مې خوښي که نه، نو کلاسیک سانګ مطلب مخکینی ګانې. کلاسیکل تیوریز مطلب کم چې مخکینی یا اولنۍ تیوریز وي، نو هغه وایي چې یاره ګورنمنټ هېڅ هم نه کوي. It was widely believed by classical economists the economy would naturally move to an equilibrium point with full employment all by itself. کلاسیکل تیوري کې موږ ته دا وایي چې اکچولي ګورنمنټ هېڅ هم نه کوي، خو دا اکانومي په خپله باندې اکولیبریم ته ځي او په خپله باندې چې دا پرایس سیوا کېږي، په خپله باندې پرایس راکمیږي، ډیپینډ کوي په اوورال فیکټرز باندې. فار انسټنس ان د ایونټ اف ریسیشن چې کله شروع کېږي، یعنی ډاونفال اف اکانومي شروع کېږي، یعنی اکانومیک حالت د ملک خرابي دا شروع شي ته ریسیشن پیریډ وي.
the price of producing products, wages and raw material would fall. صحیح ده. This would lead to reduction in the selling price of the product, which in turn would lead to increased demand for them. Increasing demand for these goods would lead to economic growth, pulling the economy out of recession. ګوره په recession کې دام کې دی شي چې کله recession شروع شي دا څه prices راغوزار شي. صحیح ده. نو چې هر سهار ځان چې خلک هغه څه اغوستل شروع کړي، چې اغوستل شروع کړي نو ډیمانډ سیوا شي، چې ډیمانډ سیوا شي دغه شان ورسره سپلای سیوا کیږي، نو چې سپلای هم سیوا شي ډیمانډ هم سیوا شي، نو بیا به څه کیږي، اوورال سټیبিলিټي به راشي او په خپله به اکانومي په خپله د ځان د ریسیشن نه راوباسي. نو په ریسیشن کې دا هم پوسیبل ده. بیا وایي however this theory was undermined by the Great Depression. Great Depression موږ یو کیس ویلو چې کم په 1920s نه 1930s پورې راغلی و، نو په هغې کې بیا داسې ونه شوه. صحیح ده چې یاره اکانومي په خپله باندې ځان د دې ریسیشن نه د خراب حالاتو نه راوباسي، نو دا تیوري په هغه ټایم کې څه شوه، فیل شوه. بیا دویمه تیوري راځي کاینیزین ویو ورته. Keynesian view یا demand side دی. The way this was developed by John Maynard Keynes. صحیح ده. تاسو تم F1 کو مونږه دا لاست چپټر وایو کنه، مطلب کم سټوډنټس کدا چپټر 7 زموږ ګور نو مونږه باقي کورس کمپلیټ کړل او باقي رګ چپټر 7 وایو. په سٹارټ کې دا ما بار ویل چې کومه تیوري راځي یو چې تاسو ته پته تیوري نیم سره دی تیوري کې مین خبره څه کوي، تیوري چا پریزنټ کړی وانه په دې تاسو ته کوېسچن راتلی شي. لکه فور ایگزامپل تاسو ته وایي چې ډیمانډ سایډ تیوري بل نوم سره انده و د کاینیزین ویو، یا تاسو ته وایي چې ډیمانډ سایډ تیوري یا کاینیزین ویو تیوري د څه حوالې سره ده، تاسو ورته وایي چې یاره دا د هم سره په اکانومیز تیوري کې یو تیوري ده. بیا تاسو دا ویلی شئ چې یاره دا تیوري څه سټیټمنټ دی، نو دا به یادول غواړي چې کینیز argued governments needed to manipulate the level of aggregate demand with the economy, demand side economics. صحیح ده. نو کاینیز مونږ ته وایي چې ګورنمنټ له پکار دی چې اګریګیټ ډیمانډ کې ډیمانډ سیوا کی، یعنی چې ډیمانډ سیوا شي. صحیح ده. اګریګیټ ډیمانډ ستا اورال سیوای نو په دې کنزیومر سپینډینګ هم سیوا کیږي، فرمز انویسټمنټ هم سیوا کیږي. کا فارمولا تاسو یاد دی نو پای کې موږ سویلو کنزیومر سپینډینګ، فرمز انویسټمنټس. صحیح ده. هاي زم سره ایکسپورټس اند لوور امپورټس. نو چې ستا اګریګیټ ډیمانډ سیوا شي دا خبره به ورسره هم سیوا شي، نو اورال به ستا اکانومي امپروف شي. Now, he argued that government intervention was often needed in order to move the economy closer to its ideal equilibrium point. Equilibrium point دې ته ویل چې سپلای او ډیمانډ یو بل میټ کوي په سیم لیول باندې. نو ګورنمنت کا په دې کې انټرونشن وکړي، یعنی کا په دې کې ګورنمنت لاس ساتي، کار پکې ساتي، نو ګورنمنت هیلپ کولی شي. This was because if left it to itself, the economy could get stuck at unfavorable equilibrium points. څنګه چې په Great Depression کې وایي که فور ایگزامپل ګورنمنت دا دغه شان پرېږدي او څه انټرونشن پکې یا لاس پکې نه وي، نو بیا به دا څنګه چې په Great Depression کې economy stuck شوی وای equilibrium ته نه تله، نو هغه مسله راتلی شي. Practically this means that government should borrow money and inject. Simple خبره دا ده چې کله ستا ملک کې اکانومي په ریسیشن باندې رااله نو ګورنمنټ له پکار دی چې دا بجټ ډیفیسټ راغلی دی اوس کیش انجیکټ کول غواړي، نو کیش به د کوم ځای نه راځي، هغه به د باروینګ نه راځي چې پیسې قرض کړي. The government should increase taxes and run a budget surplus to slow the economy down if it was growing too fast and experiencing significant inflation. صحیح ده. او دغه شان که ستا اکانومي ډیره په تیزۍ سره په بره روانې، نو بیا ګورنمنټ له پکار دی چې ټیکسز سیوا کړي، خپل څه وکړي، بجټ سرپلس سلو ډاون کی. صحیح ده. لکه تاسو که یو اس اے ته وګورئ یا یو کې ته وګورئ، نو هلته کې اکانومي ډیره تیزۍ باندې ده، نو په دې وجه د هغو ټیکسز ډیر زیات سیوا دي، انکم ټیکس هم سیوا دی، انډایرکټ ټیکسز هم سیوا دي، نو هغه دې وجې نه. صحیح ده. که فرض د هغو ټیکسز راکم کړي نو بیا خو به د هر یو کس سره پیسې، هر یو کس اګریګیټ ډیمانډ به سیوا کېږي، نو بیا به د هغې نه خپلې مسلې راځي. بیا راځي د ملټیپلایر. ملټیپلایر په دې باندې خبره کړله چې ګورنمنټ کله دا پیسې والی دا انجیکټ کی اکانومي ته. صحیح ده. نو it could lead to prolonged economic growth if the government borrows $50 million and inject it to economy, and it will at some point have to pay back this money. دا ظاهره خبره ده چې قرضې کړي دا اکانومي ته اچولې، دا نو یو پوینټ به راځي چې دا پیسې به مو واپس کول غواړي. نو it will do this by taking 50 million out of the economy. نو 50 million به ته واپس د اکانومي نه وباسي په څه طریقه؟ په ټیکسیشن باندې. The net effect on aggregate demand, therefore national income, would appear to be zero as the initial injection is counterbalanced by leakage in the form of taxation. نو ملک چې کومې قرضې والي دا قرضې بیا واپس کیږي د ټیکسز نه، چې په ټیکسز باندې تا هغه قرضې ختمې کړي نو ته اورال ته څه ته راشي؟ زیرو ته راشي، یعنې په تا قرضه ختمه شي. This analysis is complete as it neglects the fact that the injection of 50 million is spent many times in the economy
boasting national income by more than $50 million. صحیح ده نو ټیک ده دلته خو د سمپل دا خبره کړله چې $50 million د قرضه والا هغه خپل اکانومي امپروف کا بیا $50 million د ټیکسز نه پوره کا واپس کا خو دې څه خو نه ده کنه پر ریل لایف کې پر ریل لایف کې چې تا $50 million قرضه واغسته اول خدا خبره ده چې ستاسو د ملک نه دونه ټیکسز راځي چې $50 million په ته پوره کی صحیح ده بل په سونه ټایم کې برازي په کال کې برازي دریو کې برازي پنځو کې برازي لسو کې برازي بل دا خبره ده چې واځي کدي $50 million به موږ نه واپس کوو په دې $50 million به انټرست ومو نو که فرض کا $50 million ته د پنځو کال لپاره اغستی او په دې باندې ته انټرست پلی کې نو بیا به انټرست سونه راځي دا ټولې خبرې به کې میټر کوي خو ملټیپلایر سمپل مطلب دا دی چې ته پیسې راوالي انجکټ کې نو ستا اکانومي ښه کېدی شي صحیح خو دا هغه سټیبل ملکونه چې د هغو ټیکسز پوره باقي مسلې ورته نه نو که قرضه راواملي نو بیا انکم ټیکس اداره ټوله کې ورکی اوس پاکستان په شان ملک کې $50 million والی هغه ولګي او ټیکس زوم نه نو بیا به نور قرضه کې نو دې چل کې چې بیا ستاسو ملک کم انویسټمنټس دي یا کم ستاسو فاینانشل ایسټس دي لکه ایرپورټ شو لکه ریلوی سټیشن شو یا سرکاري چې کم کمپنیز دي انډستریز دي هغه ټولې بیا تاسو کې خرڅېږي صحیح ده په دغه خرڅولو به بیا خلاصېږي بیا وستا ملک نه او کباړ بازار وي څوک به سالي او څوک به سالي example راکړو imagine the government funds a road construction project road جوړای دغه د پر فند پکار دی نو د construction workers then spend their wages in the domestic economies نو صحیح دا گورنمنت خو با کنسټرکشن کې چې څونه امپلویز کار کوي هغه به سیلری ورکي او هغه سیلری به د ورکرز رالي او بیا به په دې ملک کې لګي ځکه چې هغه چې څونه پیسې لګي په دې ملک کې لګي لکه شاپ اونر نه هغه سودا کړی shop owner په سودا دته خرڅي او the shop owner then sold them goods then spent their income and so on دغه شان چې حکومت له سیلری ورکړي د امپلایز لا چې کنسټرکشن کې کار کړو دا امپلای لارس دکاندار ته سودا وکړي دکاندار سپلای له پیسې ورکړي سودا ته وکړي سپلایر بل نورو دا په اکانومي کې ملټیپلای شي خوري شي Why this the multiplier cannot continue infinitely as some of the extra income may be saved are spent on imported goods are paid to the government in taxes. و سبب گورنمنٹ په ټیکس واپس شي سبب په امپورټس کې واپس دا پیسې ملک نه بهر ته وځي نو انفینټلی یعنی دا به همیشه ملټیپلای کیږي نه دا پیسې یا واپس گورنمنٹ ته په ټیکس کې لاړ شي او یا شي دا امپورټس کیږي نو بهر ملکونو ته لاړ شي نو په دې وجه وي چې امپورټس کول شي نه ښه حاجی بیا درېمه تیوري راځي مونیټریسټ ویو یا سپلای سایډ څنګه چې کاینیزیان موږ ته ډیمانډ اولي سره خبره کړو چې ګورنمنت له پکار دي چې اګریګیټ ډیمانډ ورل سیوا کی نو مونیټریسټ موږ ته وایي چې سپلای سایډ سیوا کول پکار دي Monetarists return to the classical view that there was only one equilibrium point in economy, the point where supply equals demand in all markets, the economy. د موږ ته دا equilibrium point خبره کوي چې په کم باندې supply او demand په ټول markets کې یو شان دي. No, the only reason that the economy does not find this equilibrium is because it will be hindered by market imperfection. They wish the stability یا the equilibrium ځکه راځي چې په دې market کې ډېر شي imperfections دي. موږ غسلور پنځه imperfections ویلو د څه د وجه چې stability راځي. Why the role of the government is therefore to remove this imperfection. نو monetarist موږ ته دا وایي چې ګوره موږ ته پته ده چې په یو market کې equilibrium راځي چې کله supply او demand یو بل میچ کی وس پاغه په مارکیټ کې ځکه راځي چې په دې مارکیټ کې څه امپرفیکشنز دي نو هغه سلو پنځه ریزنز مونږ ویلي نو دی وایي که فرض که ګورنمنت دغه امپرفیکشن دغه مسلې د مارکیټ ختم کی صحیح ده نو هغه دلته راکړي چې مهنګای ده یو ګورنمنت سپینډینګ اینڈ ټیکسیشن دی بل پرایس فکسینګ دی minimum wage legislation دی regulations of market دی abuses of monopoly power monopoly مونږ هغه کس ته وایو چې په بازار کې یوي نو هغه چې خپل وایي لکه فور ایگزامپل ما تاسو ته ټومیټوز هغه اگزامپل درکړو چې په 100 kg باندې ټومیټوز او مانوپولي سره صرف ټماټر دی او بل چا سره نشته دی وایي په 1000 روپۍ خرڅو نو مونیټریسټ وایي چې ګورنمنت لا دا مسلې حل کول غواړي چې دا مسلې حل شي نو په خپل باندې به مارکیټ پرفیکشنز ته لاړ شي سټیبلیټي اکویلیبریم ته لاړ شي چې دا اکانومي ټیک ټاک ته خاص دلته example لا کړی دی وایي between 1979 and 1984 the number of people claiming unemployment benefit in the UK rose from just 1 million to nearly 2.9 million people.
unemployment benefit دا د کم خلک چې unemployed دي نو د هغو دپاره د ګورنمنټ د طرف نه څه benefits میلاویږي لکه فار ایگزامپل سلګه ډېره سیلري ولګي خو دا چې یاره تاسو بېروزګار یې حکومت به تاسو فنډ کوي یا په نور څیزونو کې ولې څه benefits ورکړه چې زه تاسو بېروزګار یې نو تاسو په بینک لون باندې انټرست مو ورکړو یا دغه شان نور څه benefits ورکړو نو دا بېروزګاره کسان چې دا 1 million نه لاړو 2 million ته شو No, a conservative government at the time following monetarist supply side policy adopted the following policy. No, unemployment ala razi چې کله equilibrium نه صحیح ده نو وای د چل وکړو freed up markets for both sectors in goods and services. This involved reducing the power of trade unions and reducing the number of state-owned monopolies. Monopolies یا trade owners دا هغه powers را کم کړل چې یاره بس حکومت کم پرایس کې خو تاسو به هغه پرایس څلور خپل بنای کړئ provided government funded worker retraining scheme صحیح ده دغه شانتي workers retraining د شروع کړل یا کم چانه امپلویډ خلک هغه ته سکلز زده کول improved information provided by job centers خپل employment agencies خپل چې هغه زر خلک هاي کوي او په جابس لګي provide financial support and advice for workers willing to relocate کم خلک چې ځکه بیروزګار شوی دي چې تور ریلوکیټ کول غواړي یعنی فرض کابل نه کندهار ته ځي یا پېښور نه لاهور ته ځي نو داغه د پاره financial support ورکو چې دوی relocate شي او خپل جاب شروع کی provide assistance and incentives for firm willing to relocate in areas of high employment او بیا هغه companies هغه businesses چې هغه ته د یو ځای نه بل ځای ته تلو او هغه ځای ته تلو چې سپیشلی کوم ځای کې unemployment یعنی چې هلته لاړ شي او دلته خلک په روزګار ولګي نو هغه حکومت سپورټ کړه lower state benefits to make it less attractive او څومره benefits چې به بیروزګار خلک له ورکول هغه یې راکم کړل چې خلک د دې benefits په ځای باندې خپل کار روزګار شروع کړي reform taxation with less emphasis on direct taxes or to act as incentive to work effort and supply of enterprise and more emphasis on indirect tax. Direct income taxes the income taxes راکم کړل او indirect taxes سیوا کړل د دې سره overall چې دا unemployment راکم شو مارکیټ سټیبل شو لږ ارزاني رااله نورو مارکیټ ښه شو صحیح ده بیا راځي ته یو کوېشن راکړی دی which of the following is not consistent with supply side policy supply side policy سره کم یو خبره صحیح نه راځي نو reduction in unemployment benefit دا پکې راځي running a budget surplus improvement to job center reducing the power of unions with a surplus خبره دلته کې نه راځي صحیح ده باقي درې خبرې اوس مونږه ایکسپلین کړې کړه چې سپلای سایډ کم ایوریج دا هغه د دې خبرو مونږ ته کوي چې دا unemployment راکم کې نو ته job centers improve کې reducing the power of union لکه هر یو مارکیټ کې د کاروباریانو خپل یونین جوړ کړی دی او خپل پرایسز دي چې هغه راکم کې صحیح ده ټیسټ understanding number 12 ته why which one of the following would cause a fall in the level of aggregate demand economy کم یو د وجبه څنګه اګریګیټ ډیماند راکمیږي د دې لپاره فارموله ویلی و فارموله دا و چې کنزیومر سپینډینګ شو انویسټمنٹ بای فرم شو ایکسپورټ شو ماینس امپورټ شو صحیح ده نو ډیکریز ان د لیول اف امپورټس اګریګیټ ډیماند ورسره سره راکمیږي نو چې موږ امپورټس راکم کو امپورټس ماینس کیږي صحیح ده د فارمولې نه نو که امپورټس موږ راکم کو نو دا زموږ اګریګیټ ډیماند سیوا کوي نو ان راځي ځکه چې امپورټس ماینس کیږي نو کته ډیکریز کې نو تبو وړو کې نمبر اف امپورټس ماینس کې نو اګریګیټ ډیماند به سیوا کوي a fall in the amount people choosing to save which خلک سیوینګ راکم کې نو سپینډینګ به سیوا کوي which سپینډینګ سیوا کوي a fall in the amount people choose to save ها چې سیوینګ راکم کې سپینډینګ به سیوا کوي او چې سپینډینګ سیوا کوي اګریګیټ ډیماند به سیوا شي دا هم ناراضي a decrease in government expenditure, a decrease in the level of income tax. No, a decrease in government's expenditure. The government expenditure rakam ki, this aggregate demand rakami. Sahi da nusi answer ba sahi rash. A decrease in the level of income tax ta rakam ki, no aggregate demand sewa kigi bia sahi da kami gi na rabi sara zaka چې income tax ta د خلکو راکم کو دا اوسره بزیاتي پیسې پاتې کیږي هغه بیا زیات سپند کوي نو डी نه راځي سی به راځي صحیح ده ها جی یا راځي achieving policy objectives چې دې سیشن کې را څلور منټه پاتې دي چې څلور منټه کې خدا ټول نه کېږي داسې کار کوو غفرانه یو لس منټه بریک والا کنه بل لینک سینډ کوم نو ختم به کېږي صحیح ده صحیح ده سر
دونه نه دی پاتې ان شاء الله 20-25 minutes وشي بس کمپلیټ شي صحیح دی سر. اوکې د بل لینک شیر کړم سر بیا دا پیپر به ډېر ټف نه وي اگزام لپاره. د F1 پیپر دغه یې پاس کېدی اساني او نمبر یې اخیسته پکې ګران وي ځکه نمبر یې اخیستو لپاره ډېره ښه تیاري کول غواړي چې ته اوورال په ټولو چپټرز باندې پوه شوې صحیح ده ځکه په دې کې ډېر زیات انفارمیشن دی که تاسو صرف دا چپټر 7 وکړو نو په دې کې څومره خبرې دي په دې وجه په یس سٹارټ کې سر. تاسو ته ما وی چې دا هر یو چپټر تاسو ځان په خپل باندې یو سمرایزډ نوٹ جوړ کړئ چې پای کې صرف تاسو ته پته وي چې زم سره فور ایگزامپل دا چپټر دی په دې کې دا ټاپک صحیح دا په هغه ټاپک بالکل کې مین خبره تعالی کړي په هغه سره ډېر په اسانه باندې بیا یادي لکه په هغه ټیم به ته وي چې مالې سم ناراضي او چې یو خبره ستا مخې له راشي نو بیا خلکو ته یاد شي چې دا خبره مونږ کړې چې په فون کې تاسو ته صرف دونه یادی کنه چې یو کوېسچن یو ام سی کیوز تاسو ته راغی او تا ته پته وي چې دا خبره په کم چپټر کې د کم ټاپک نه ده چې صرف تا ته دا پته وي نو هغه بیا تاسو یې کولای شي صحیح ده نو دغه بلک کار کړه تاسو کوو یس سر. د صحیح د خلک بریک والا بیا بل لینک سره صحیح ده سر.